Bana kavu. Total dede sideksin ne gısı bir yapamadı. Beyaz eseydi. Ali. Sen. Manana. Gerziyata da yar şabara. Gaz değil kavu. Başındika. Başındika. Dakhal ki işe tırakmış. İslamabad ki pahil kare o. Avza. Dede gurzan. یو گډونوالوم الاسدیکا پخپل علاقې کې پخپل ضلع کې چې د ولس دا پاتون دا قیام دا حرکت دا تحریک دا خوځش او دا غورځنګ وینم نو من خوش اخلم چې کما هیله موږ لرله چې کما توقع موږ لرله تاسو تر هغه ډېر زیات زموږ له پیغام ته خبر بنیادی طور پشتون وجود د پښتون انسان وجود تر اوسه د یو شهري یا سټیزن په تور نه منل شوی بلکې د یو سبجکټ په تور دل شوی دی پر هر چک پوسټ په هر ښار په هر دفتر کې د پښتانه سره د پاکستاني ریاست سلوک داسې یو سلوک وي کوم چې یو آکا له غلام سره کوي The day comes, tarikh, the tarakunu, o makawmatu tarikh. Na malum tarikha, the dunya jaan, tarakgar aw yaghalgar, par de khara azi, aw dalta da pashtano, da sarun minaru jodavi, aw am pakhtar sarun afri. Da huli, da zaka, che pashtun kam, da khpili khawri, da malkiyat, da vedar kam di. اگر پنجابیانو غوندې کام نه دی چې له هر استعمار سره لار باسي د هر استعمار چمچګیری کوي د هر استعمار دا ډېره د ویاړ خبره ده چې پښتون کام نه پر خپله خاوره مغول منلی و نه یې انګرېز منلی و او نه نن پنجابی منی که تاسو وګورئ دا د ژوب د تاریخي سیمې د دې مرکزي ژوب پر هر قدم باندې دلته د اتلانو او مجاهدینو بالکل سوي دي او امې د انګرېزانو مغلو او ایرانیانو نه ملي دي کدا څه وشول چې له مغولو ایرانیانو او انګریزانو سره پښتنو جنگ په ډېر ګډارو کې دغه وخت چې کومه اسلحه وه دغه وخت چې کومه تیار وه کومه ټکنالوژي وه هغه د پښتنو زده وه خو چې کله ورباندې د پاکستان د ریاست تسلط راغی په دې وخت کې پښتنو هغه ټکنالوژي ونه لرله کوم چې د دې دوه مخې بلکې سر مخې ریاست مقابله کېدلی شوه دا چې دې د اسلام نوم استعمال کړي او پښتون په دې جنګ کې تر ټولو مخکې ودرېدی پښتانه کومو خلکو چې د افغانستان دې جنګ ته دې فساد ته جهاد ویلی وو هغه باید په خپله دې فیصله باندې نن غور وکړي زا اس د دې اچھا کوم چې دا عمل وغندم یا غلط وکړم لیکن دا توکو ضرور کوم چې خپل هغه فیصله چې دا په هغه باندې څه خاور کول پکار دي چې آیا موږ دا صحیح فیصله کړې وه موږ خو د چا په لاسونو کې استعمال نه شو موږ خو په خپله توره د خپل ورور ملا ماته نه کړله موږ خو خپل سکولونه خپل جوماتونه او خپل کورونه ونه نړول په دې باندې د سوچ کولو د جرګې کولو د خبرو کولو ډېر زیات ضرورت دی او انسان دا ایوان ناطق دا ټولنیز ځناور دا پر منطق او دلیل باندې یقین لرونکی څوک باید چې د خبرو مکالمې
نن او جرګه نا خبرې زونه ویره جو پریشان لاړ د دې مرشد منصور چې کما کمی بټي راوتلې دي دا د جنگ بټي چې لا غزا خدا پنځه ویس کلن الک راوتلې دي دا جنگ کې قسم سالو سوې دي دو زرا سلور کې د کور شړلې او کورونه چې وو هغه قبضه سوی وو موږ د واران ټیرر جنریشن یو دا ټول په دې کې زیات خلک چې موږ د واران ټیرر جنریشن یو دا جنگ څه وو دا د څه لپاره وو سو ډېر زیات صفا خبره ده دا ټول جنگ کتر اغل مخه جنگ تر دې واران ټیرر لمخه چې دهشتګردي خلاف مخ کې چې دهشتګردي وا یا بیا د دهشتګردي خلاف جنگ دی دا د افغانستان د قبضه کولو لپاره پاکستانی ریاست افغانستان تر اوسه پورې د یو مستقل او آزاد هیواد په توګه نه دی منلې له مسلمان افغانستان سره چې کومه رویه د اسلام د دې ټیکهدار پاکستان دا داسې رویه ورسره د هندو انډیا نه ده داسې رویه ورسره د عیسائی امریکا نه ده کومه رویه چې د مسلمان پاکستان د افغانستان د مسلمانانو خلاف ساتي نن هم تاسو د پاکستان د میډیا وګورئ په افغانستان کې په بازار کې چاودنه وسی د ماکه وسی تر سل زیات کسان چې شهیدان سي د پاکستان میډیا وایي چې سو افغانانو کو وړا دیا نن هم په پاکستان کې د افغانانو د قتل عام جشن منزل کیږي پښتون مرا پښتون مرا زیاولک په وخت کې یا ایسای چیف اختر عبدالرحمن ویلی وو چې موږ کابل په ډول غواړو کابل چې تر اختر عبدالرحمن نه مخه انګریزانو په ډول یې په هغه ځای باندې جانشین زیاولک ځامن کښېنول او تر نن پورې ناشې دا خبره انتهایی غلط ده چې دا د زیاولک پالیسی وه چې زیاولک کوم فصل کرلی وو موږ هغه فصل ریبو نه بلکې دا د باجو پالیسی هم ده دا صرف د زیاولک پالیسی نه وه دا د نن د پوځي دا د نن جرن اعلان په دې خبره باندې ځان خلاص کړي چې دا خو څلوېښت کاله زړه پالیسی وه نن هغه پالیسی نشته دا خبره داسې نه ده دا نن هم د فوجدارا چې پاکستان فوج غواړي چې افغانستان د جنگ په میدان بدل کړي چې افغانستان د منشیات په ډګر بدل کړي چې پاټا د یو مورچې په توګه وساتي چې جنوبي پښتونخوا د دنیا جان بدماشان ته واره کړي دا نن هم پالیسی ده په کلاسي بولا کې کناسیم دا پالیسی ده په ژو کې ناسیم دا پالیسی ده په وزیرستان کې ناسیم دا پالیسی ده عزیزانو دا یو کاروباری فوج دی تاسو وګورئ یا زخ دایستا راوتلم کلاسیکال راوتلم کلاسیکلا کی جلسه ده له دې زما جګر درځم بیا باندې سمټو کمپنۍ دی چې د دنیا جان څخه کاروبار مې دی هغه کوي تر ټول لوی کاروبار جنگ دی تر غری د پاکستان دویم چاینا پاکستان اکرامي کاریډور دی دادا سے غلامی را چې پدی کی پدی ترګری کی د کچما ته وویل چې دا د پاکستان د پارا دویم سے پیک دی دا دویم گوادر دی دا دویم کشمیر دی پدی نوم باندې دفاعی بجټ وړل پدی نوم باندې د پښتنو پر ځکو
مادیریاتو او غرونو باندې قبضه کول د پښتنو د کورونو څخه چې څه سامان په کورونو کې په وزیرستان کې پروت دا کیسې به درته منظور کوي. دا یې ټول وړی دی، نه یې لرګي پرې ایښي دي، نه یې د کور لوښي پرې ایښي دي، نه یې بسترې پرې ایښي دي، نه یې څه پرې ایښي دي. داسې لوټارانې کړی دی د وزیرو د مسینو د داوړو د بیټنیو د افریدیو د اورکزیو مالونه د مال غنیمت په توګه لوټ شوي دي. د دوی پر غرونو باندې، د دوی پر معدنیاتو باندې نن پنجابیان قابض دي. هلته راغلی دی هغه یو شاعر وایي چې پښتونه پښتونه ترانې جالندری رانه ودکړې، پښتونه ترانې جلندری رانه ودکړې، نشین بیرغ داستا په وطن څه کانې ولکړې. زما د کور په لار کې یو تور سړی ولاړ دی، تپوس کوي زمانه چې ته څوک یې دلته څه کړې. پنجابۍ دا تور سړی پوښتل پکار دی چې ته دلته څوک یې او دلته څه کړې. ته د چا په فرمایش راغلی؟ پښتنو کله مطالبه وکړه چې ته راسه. ته راغلې دلته چې کومه بې عزتي کېدلای شوله هغه تا وکړه. نه دې ښځې پرېښوولې، نه دې ماشومان پرېښوول، نه د بوډاګان پرېښوول، نه دې استادان پرېښوول. د کوټې د وکیلانو پوره نسل په دې مردار او ناوړه پوجي کاروبار کې قربان شوی. کم خلق ما ار اور ازل تلی دل کم چې زما ملګری وو، لکه مسر چې بزک شي نستم په کوم باندې چې د پټیو نظریاتي او سیاسي وقار برقرار وو، هغه ټول څو منټونو کې دنه نه ختم کړ. او وای وای چې دا انډیا پسیفیک باندې عمل وکړ. سپیک پیچری دا سپیک دا سلس دا سل سپیکا زده باز محمد وینا، زده باز محمد خان وینا، پر داس زر سی پیکن اور کم کم چھتا دلتا جوڑے. زده خیر شاہ وینا چھ دا طول چاہی نا مطا را کی زین اور بانی اور کم پتی در وقتنو خبرو بیانا سی چھ کل مجھ دخبر وینو تا پوز کہو انتی سٹیٹ پروسٹیٹ کہ انتی سٹیٹ کا پروسٹیٹ ندی سر زمائی اس کار نستا دی پشتون بکا چھ دا اگر بخام خائی کی انڈیا پکڑ دا مام جی، افغانستان پکڑ دا مام جی، امریکہ پکڑ دا مام جی، اسرائیل پکڑ دا مام جی، مجھ دا خبری خام خا کو داس مل آئینی عقد کدا چا پکڑ تا مامو جی تا باید د خپل گټ خیال وساتي. کدا د خپل گټ خیال نه ساتي ک پنجابۍ د خپل گټ خیال نه ساتي زه به خل نه خان سمار کاکا زنده‌باد، خان سمار کاکا زنده‌باد زنده‌باد. مول دا ډیر سنجیده خبرې دي. دا د یو پوره خام مقدمه ده، ټول خام را پاسه ده لري لرو بر افغان را پسې دلی دی. هغه د خپلې بقا او خپلې خپلواکۍ خبره کوي. دا خبره د سنجیده واخیستل سي له دې ریاست سره بل اپشن بل چانس نشته. دا اخري چانس دی، باید چې دا چانس مس نه کړي، باید چې دا راغونډسو د راپاڅېدلو د راپارېدلو پښتنو دا غوښتنې دا مطالبې او دا احتجاج سنجیدہ واخیستل سی دے تا سنجیدہ جواب ویل سی. موږ اسی په دې منظور نه یو پسې. موږ ځکه خلک پوښتنه کوي چې تاسو منظور سره ولې ملګری یې. موږ ځکه ملګری وغه اجمل صاحب وایي چې دا یار نوم یې څوک اخلي ور پسې زی، چې دا یار نوم یې څوک اخلي ور پسې زی، په اجمل کې دا عادت دلې ونو دی.
دا مرور دے دے سڑی دے الگ زمر دیار نو مخصن دے زمر یار سڑی دے دخ پلواکی دے امن دے پشتنو دے سر وڑی او سیالی خبر کھڑی دا مجھے مل گریو او تر اغو بے مل گریو تر سو پوری چھدے پدا میدان بند ولاری او دے دام بے اما چھدائی نور دے میدان دستر حق مخری دے با ولاری او تر ملگری دا کام با خپل منزل تا نور رسجی نور با دی جمهوریت پنوم نور با دی سیکیوریتی پنوم نور با دی انڈیا و دا پلانی دا سازش او مداخلت پنوم دا دی کام بیزتی نکیجی دا دی کام دا ماشومانو دا دی کام دا زنانو دا دی کام دا بوداگانو دا دی کام دا استادانو دا دی کام دا طالب علمانو بلکی دا دی کام دا یو یو پر تزلیل او بیزتی نہ پر دی چک پوسٹونو منو میں دو دوی پا دفترونو کی منو او نے پا پارلیمان کی منو دا خبر لے را ضروری دا و دیکھ ام نہ منو چھ پارلیمان سب طول ورس دیا ما سیاست بکو ما چھ پارلیمان کے درول رم تب بجٹ چکم دے اغبا دی ابیب نالے پاپا پا جوڑے دا نمنو دا نمنو چھ دا عدالت چھ تروز پوری ہے دا د نکیب په بیره باندې چې دا کم پاتون دا پورته سوې دی دا کم تیری دا پورته سوې دی دا هغه قاتل نسی نه ولای خو دې ارشا سات سیاستدان په شاپ سی په ولاړی دی کرپشن کیسې بکې دا عدالت دی نور دا د پوجانو کیسې دی بند کی دا کا دا دوم دا عدالتي امریت په پوجام په پخا ډایرکټ تاسو ته اصل اوس په دې لار باندې روان دي قبضه کړي ملک په ملک کې وسم مارشل آ پښتنو بلوڅو سنجانو باندې لاویا کلو ماشالله پاتې سویرا موږ به دا ومنو زه به هغه وخت ومنم دا سټیج چې دی انصاف په پرېږده چې ټول سره د برابرۍ پر بنیاد باندې سلوک وکړي دا کم سلوک چې دا فوج په سیم بلوچستان او پښتونخوا کې کوي دا کم جبر چې په دې دروسو بوټ کوي دا چې جبر دی یو ورځ په پنجاب کې وکړي زه به دې دې پښتو سلام غلام دی تو فخر افغان باچا خان کا میں غلام دی تو خانشیر عبدالسمد خان اچکسی کا میں غلام دی اے پشتنو تاسی دا اخپل نزدے تاریخ ہو گوری تاسی دا اخپل تاریخا سکڑو کی تاسی آزادی پسند خلق ہوئی تاسی آزادی غشتون کی خلق ہے تاسی دانے آسی چنن دیوے ایوے نو کری دا پارا پکہ تارونو کی دا انٹیس پتشتون کی زلی رکھا جی دا دوم رشتمن خاورا دا دوم را سرمایہ دار خاورا او زپکی مزدور اغم جیپ لیبر زپکی پا دوبی او پا متحدہ عرب امارات کی پروب زپکی داسی غربت زپلی زپکی داسی زلیل سوی دا دوم را شتمن خاور کی بدا سڑی دائی سیتو نازکا شمونش پشتنو کلم دے کام پر بنیاد باندې کړي دیرو سلویو سے پینزو سو کلو لکی دیرا پاچے دلو کوشش نو کرے مجھ کلا پا یونم کلا پا بننم ورسو ہم مقبل لینی چی سورا دوبرا نوارے سو پدیو رانی کی مونو سر شرک پاکو سو نور باید چی دا کام خبر علا دا کام ناتار پا کام را گرزی وز دا ناتار جوڑ سوی دی پدی کے با نور ہم د خام خلق را شامل ولوی دا په پور پور ته دا پیغام رسولوی تر څو پوری چې دا خام
دی بدماش ریاست په مخ کې ونه درځي چې د څو د کامی تحریک په توګه ورته ونه درځو. دا پر شا نه ځي. دا استعمار روزلي خلک دي. دا د انګریز په مدرسو کې روزل شوي خلک دي. دا د ولاک تر هغو پرېږدي تر څو چې دا په دې خپل وطن کې په ماجر باندې پورا کام په ماجر بدل نه کی. وګورئ دا کام د دې ننم لویه حساب په ماجر او په ماجرونو بدل شوی ده. دا اوس وطن نه دی، دا ماجر کیم دی یار. لس تک لیوی خوانا ماجر، لس بلی خوا ماجر، لس بلی خوا ماجر. لیکن چې په سوات کې مور بالو وزیرستان خبره نه کوله، چې وزیرستان کې بلو سوات خبره نه کوله، چې په ټول افغانستان کې بلو مشر خبره نه کوله. نو د دې لپاره د دشمن د مقابلې لپاره، د منظم دشمن د مقابلې لپاره په منظم قامی تحریک پکاري، ډېر جمهوري تحریک سر دیو دو کسانو په خوښه به وي. د ټول کام خوښه به پکې شاملې، د ټول کام صلاحیتونه به پکې شاملې، نر او ښځه به پکې شاملې، علما کرام به پکې شاملې، استادان به پکې شاملې، طالب علمان به پکې، د هرې طبقې د هر مکتب به فکر نمایندګي پکې پکار ده. لیکن اجمل صاحب به یو خبره کوله، وایي د خټکو په ګډا کې موږ لاس هر ځای وښو، هغه اصلي پرک چې کوم دی یو ځای ته وباسو، خو پرک به د ملي مرام هغه دغه مننه دا محترم خان زمان کاکړ چې تاسو ته وینا وکړه. ځي ځي چې نوې ټپه وو